السلام علیکم. هغه بل شپه امریکای په یو ملک باندې حمله وکړه او محض په یو غنټه کې د هغه ملک قبضه کو مطلب دا چې دغه ملک ته خپل فوج ورننه باسو، د ملک دارالخلافه ته خپل فوج ورننه باسو او د دارالخلافه د منځ نه ولا صدر هغه کو د ملک صدر هغه کو د سوچ کوا وی تخته او دا غینه بعد بیا امریکای وی چې د دې ملک د حکومت به ارزي ته وروس امریکا چلی خود دقه قبضه کېدل وی د قبضه کېدل خو صح کړی نه او دا ټوله قبضه دا ټوله کاته امریکای محض په یو غنټه کې دنه وکړه. د دې ملک نوم دی وینزویلا. We are committed to the prosperity and well-being of our nation. 3 جنوري د شپې 2 بجې مطلب ته ویل شي د ساري 2 بجې ټایم 2 AM په دغه ټایم کې امریکای خپل جازونه راپاسول او حمله وکړه. اوس حمله په کومه طریقه باندې وکړه؟ اول سایبر اٹیک وکړو. سایبر اٹیک مطلب دا چې د وینزویلا چې کوم د دفاع لپاره نظام نصب دی دا غي چې کوم کمپیوټر دی هغه کمپیوټر ولا ټولي هیک کړل چې دوی خپل دفاع نشي کولای او بیا چې کوم د دفاع نظامونه دي هغه ولا د برنه وشتل ډیفنس سیستم ولا ټوټلی ډیسټرای کو مطلب پیرالایز کو یو قسم له مفلوج کو چې خپل دفاع نشي کولای نو د دفاع نه وستو. اوس ورته دا پته وه چې په کوم ځای کې نیکولس مدورو دی هلته کې چې کوم فوجیان دي خپل دفاع کولی شول هغه د ویشتل چې کوم لرې فوجیان دي هغه په موږ پسې را رسېدی نه شي. نو د هغې نه بعد شروع شو دریم پیزو ایکسټراکشن او د هغې لپاره امریکای خپل یو سپیشل فوج چې هغې ته ډلټا فورس وایي هغې استعمال کو. دا ډلټا فورس نه دی دا د امریکای سپیشلی جوړ کړی دی د داسې سپیشل اپریشنز دپاره. د عراق صدام حسین دا دوی په ډلټا فورس په ترو باندې نیولی و. د اسامه بن لادن د پاره دوی ډلټا فورس استعمال کړو. اوس د دې نیکولس مدورو د پاره د وینزویلا د صدر د پاره د ډلټا فورس استعمال کو. دا د ډلټا فورس کمانډوز ورکوز شو او نیکولس مدورو دغه د کور نه سره د خزي اوچت کو اغوای کو وې تخته په یو غنټه کې د اپریشن مکمل کو او ټول وینزویلا قبضه کړل. اوس کوته دی خو وګورئ کنه دا هغه صدر دی د دنوم د نیکولس مدورو د اغوا کو سره د خزي او د اصل کې د امریکای خلاف. اوس امریکای دا خو ښکاره نه وي کنه چې دا اصل کې زمونږ خلاف دی نو لہذا دغه تیلو ته مونږ رسایي نشو کولی سبانه خو به دله جوړوله چې دنیا ته مخامخ غبانه کړي حالان کې غو اوپن سکیورټي خو بیا باندې خو مخې تک دي ځان څخه بس خبره جوړي. نو خبره دوی څه وکړه خبره دوی دا وکړه چې دا نیکولس مدورو د وینزویلا د حکومت نارکو ټیرریزم کوي. اوس نارکو ټیرریزم څه ته وایي؟ د منشیاتو سمګلینګ د نشي سيزونه راوړي او هغه امریکای ته راځن کوي او زمونږ نوجوان نسل زمونږ خلک په دې باندې خرابوي. دته په انګلیش کې وایي نارکو ټیرریزم. د کمال خبره دا ده چې د امریکای خپل انسټیټیوټس د نور بیرونی انسټیټیوټس خبره نه کوم د امریکای خپل اندرونی انسټیټیوټس ادارې د اغوی رپورټس د اغوی سرویس د اغوی ریسرچ د اغوی انالیسس دا وایي چې امریکای ته چې زیاته تر کم ډرګز کم منشیات راځي چې نارکو ټیرریزم کیږي هغه د میکسیکو نه کیږي. د میکسیکو نه په میکسیکو کې ډرګ کارټلز دي اغوی ته را مټیریلز چاینا سپلای کوي اغوی دلته کې راځي فینټانیل خطرناک نشه ته جوړي او په بارډر راړي امریکای ته. د وینزویلا د طرف نه کیږي د سینې چې د وینزویلا د طرف نه کیږي د وینزویلا د طرف نه چې کوم نارکو ټیرریزم کیږي نو د امریکای چې څومره نارکو ټیرریزم دی د اغه کې تقریبا د 15% نم کم لاس د وینزویلا دی د 5% د 15% نم کم لاس د وینزویلا دی. نو د دې مطلب دا راځي چې د نارکو ټیرریزم امریکای صرف باندې جوړه کړي و مخامخ مقصد څه شی او تیل او په دې باندې الریډي تاسو ما پوهه کړی هم وای. اوس چې دا اوچت کو امریکای ته نیویارک ته بوتو او ورته ویل چې ته بوز د امریکای د قانون مطابق ستا خلاف کیس چلیږي دا به تفیس کې د وینزویلا صدر دی او کیس به د امریکای د قانون مطابق چلیږي. د دې نه اندازه لګول شي چې څنګه هغه په خپل خوخه باندې په خپل لاس کې ګیرول غواړي. اوس په وینزویلا کې چونکې د وینزویلا صدر اوچت شو اوس به د وینزویلا د حکومت سره چل کو نو ډونالد ټرمپ وی چې امریکا به ارزي تور د وینزویلا د حکومت چلی تر دغه پورې تر څو پورې چې سیف ترانزیشن جوډیشیس ترانزیشن ونشي. سیف اند جوډیشیس ترانزیشن مطلب دا چې په شفاف طریقې سره بل حکومت راشي د هغه پورې به د وینزویلا حکومت د امریکای په لاس کې امریکا به چلی دغه توي قبضه چې په یو غنټه کې دنه وکړه. اوس د چې کوم وایس صدر ودا خو صدر وکنه نو چې کوم نائب صدر و د هغې نوم دی خو په غور باندې وګوره روډریګویز دا یو ده. د دې سره ټرمپ وی چې موږ به تعاون کوو دا به
نائب صدر شي نگران صدر بشي او تر څو پورې چې بل حکومت نه قائم شوی هغه پورې به د دې تعاون مونږ کوو مطلب د حکومت په دې طریقه باندې مونږ چلو. اوس کو ته په وینزویلا کې د نو ګورې کنه الته کې یو لیبرل پولیټیکل پارټي ده. دغه لیبرل پولیټیکل پارټي الریډي د دې نیکولس مادورو خلاف او پوره کمپاین د خلاف چلو. په دې کې دوه اهم ترين لیډرز په غور باندې وسدي خو کېدو. یو د ماریم مچادو نوم دی او د بل نوم دی آی تھنک سو ګونالیز ادموندو د داسې سنوم دی د غوی د جبی الفاظ دي. دا ګونالیز او دا ماریم مچادو د لیبرل پولیټیکل پارټي لیډرز دي او دا بالکل د دې نیکولس مادورو خلاف او په دې شکل کې خلاف چې دوی وی چې کم په 2024 کې الیکشن شوی دی. تیر په 2024 کې په وینزویلا کې الیکشن شوی او څنګه چې دلته کې شوی دوی وی چې په 2024 کې چې کوم الیکشن شوی دی کنه نو په هغه کې د نیکولس مادورو داندلی کړی ده د په زور حکومت اغسته د ټګي کړی ده. مطلب ته ویل شي چې فام سنټالیس په تر باندې راغلی دا نقلي حکومت دی. نو دوی به د هغه خلاف احتجاجونه کول او کمپاین به چلو. نو اوس چې کله نیکولس مادورو اغوا شو د امریکای د اپریشن وکړو د دې حکومت د مین سرغنه د صدر قبضه کې واغستو او ځان سره بوتو نیویارک ته. نو په دې باندې سره د دی وایس پریزیډنټ نائب صدر چې د هغه ټرمپ د تعاون وي او ورسره د نور ګورنمنت افیشلز هغه سخت مذمت وکړي چې امریکای د کار نه کړي. خو تا ته پته شته د لیبرل پولیټیکل پارټي لیډرز دا ډیولپمنٹ سلیبریټ کو دوی جشن مناو کو چې دا خو ایله د سړیتوب کار وشو چې دا یو ډیکټیټري زمونږ د ملک نه اوچت کو لري کو. اوس به زمونږ په ملک کې یو جمهوریت شفاف او صحیح حکومت راځي. د دې خبرې نه تاسو دا معلومیږي چې په وینزویلا کې دنه هم د امریکای مرګرتیا پراته و. د نیکولس مادورو خلاف په غټ تعداد کې خلک ولاړو او هغه د امریکای مرګرتیا کوله ځکه امریکا په دې کې کامیاب شول چې په وینزویلا کې دنه حمله وکړه. د وینزویلا د دارالخلافه د منځ نه داغي صدر اوچت کو او وی تخته او دا امریکا په هر ملک کې دا کار اله پاسبل کولی شي چې کله په ملک کې د قشانت کې دنه په خپل منځ کې خلک قرآني او درار پیدا. نو د یو طرف د خلکو سپورټ امریکا والی او دا بل طرف خلک په مضبوط اومږي راسملي او دا ټول ملک په خپل لاس کې بیا غاغسته شي قبضه کولی شي. بلکې د ملک صدر د ملک مشر د ملک وزیر اعظم هر یو کس د قبضه کولی شي. څنګه چې د دې ملک د صدر پوره په خپل کنټرول کې واغستو په یو غنټه کې د قبضه کو او غوای کو. اوس دا امریکا دا وینزویلا د ځان سره د قشنت کې مرګري کول غواړي. څنګه دا وینزویلا چې د 1999 نه مخکې د امریکای مرګري و تا ته پته شته د 1999 نه مخکې د 1999 نه مخکې دا وینزویلا د امریکای مرګري و. خو په 1999 کې چې کله بیا راغی هوګو چیویز دا هغه د یو لیډر نوم دی هوګو چیویز. د هوګو چیویز د کار وکړو چې کوم د وینزویلا تیل دی کنه دا نېشنلایز کړه. اصل کې د هوګو چیویز د رشیا نه ډیر زیات متاثر او د کمیونیزم نه د سوشلیزم نه ډیر زیات متاثر نو د رشیا او د چاینا ډیر زیات خوګ مرګره. نو دا غتل نېشنلایز کړ چې کله د تیل نېشنلایز کړو نو په دې وینزویلا کې دنه د امریکای کمپنیانه وي اکزون او موبایل هغه د غزا نه وشرل چې تاسو به دلته باقي مایننګ نه کوي تاسو به تیل نه را ایکستراکټ کوي تاسو به تیل نه وباسي دا نېشنلایز دي چې مونږ څنګه وایو هغه څنګه کیږي. په هغه باندې امریکای له غوسه ورله. نو د هغه وخت نه په دې وینزویلا باندې امریکای نظر ساتلی دا د دې مطلب دا راځي چې دا کم کار د امریکای وکړو کنه په دې باندې د 15 کالو راسي د امریکای نظر خدا سي حرکت کوي نو څنګه چې ټرمپ وکړو. بل صدر د ټرمپ په شان د قمقل نو راغلی چې ډایرکټ داسې حرکت وکي او هغه ټرمپ وکړو. نو د دې هوګو چیویز نه بعد چې اوس کم دا صدرو نیکولس مادورو دا بالکل د په نقش قدم باندې روانو د رشیا او د چاینا خوګ مرګره او د رشیا او د چاینا نه وته کافي غټ مدد ملاوي مدد په کم شکل کې ملاوي د خو لګونته کې په غور باندې وره د رشیا نه د په غټ مقدار کې اسلحه سپلای کوله وینزویلا ته. نو د وینزویلا سره اوس هم S300 سیستم وي د ډیفنس لپاره دا کم چې امریکای وشتلی نو S300 د چا دي د رشیا. نو کوم چې د هوا د دفاع نظام دی یا ایر کرافټس دی یا د جازونه وغیرہ هر قسم اسلحه چې د ملټری اکوپمنټس په د رشیا د وینزویلا ته سپلای کول. نو ظاهره خبره د امریکای خو به ترټ محسوسو چې د وینزویلا سره چې کوم اسلحه د رشیا د دې مطلب دا دی چې د رشیا اسلحه زما خوا سره را رسیدلې ده زما کور ته را رسیدلې ده زما د کور د شاته چې کوم پټې دی تل را رسیدلې ده سبا زما خلاف د استعمالي دي شي. نو دا یو یره د امریکای سره د 15 کالو راسي و. نو هغه په دې وینزویلا باندې ولګولې پابندیانې خو اوس پابندیانې پیچ ولګولې. نو د امریکای پابندیان خو ډېر سختي کنه دا خو ملک تباہ کوي دا خو ملک غرق کوي ختمي.
نو بیا هغه حکومت خپل ځان سسټین نشي پاتې کولی، خلک پسې د نن نه راپاسي، هغوی پسې احتجاجونه کوي، څنګه چې په ایران کې هغه دیالړي شروع دي. نو هغې د وجې نه حکومت هغه پرشر نشي سسټین کولی، بس ایسته حکومت پرېږدي ویې غورځوي. خو دا هله کېږي چې کله د ملک اکانومي د حد نه سوا خراب شي. دلته کې د دې وینزویلا اکانومي له سپورټ ورکولو والا بیا چاینا وه. چاینا به څه چل کو، د ټولو نه سیوا تیل د دې وینزویلا نه د چاینا اخیستي دي. نو ښه هیوي پیمنټ به د چاینا نه راتلو وینزویلا ته، یو به د تیلو دپاره ښه هیوي پیمنټ راتلو، بل به چې کله وینزویلا ته ضرورت راغلی قرض به یې غوښتو، نو IMF نه خو اخیستی نه شو، ځکه چې د امریکې پابندیان دي، د امریکې مخالف دی. د چاینا به ورله خپل لون ورکو، خپل قرضې به ورکولې، او چاینا په ټوله دنیا کې په دې طریقه باندې قرضې ورکوي، او په خپل قرض کې چې کله یو ملک راګیر کړي، هغه ملک به بیا مجبور وي چې د ده سره په حمایت کې ودرېږي. نو دا وینزویلا د چاینا په حمایت کې الریډي وو، او د دې پیسو او د دې قرضو او د دې تیلو د وجې نه د چاینا په نور هم حمایت کې ودرېدلو. نو اوس د چاینا نه چې دومره درانه پیسه را روانه وه که نه وینزویلا ته، ښه درانه پیسه، نو کومې پابندیانې چې امریکې لګولې هغې پابندیانې په وینزویلا داسې خاص اثر نه کو، او بل طرف نه انټي یو اس رژیم روانو، او رشیا سپورټ کو، او ښه درانه اسلحې دلته رالېږله. نو د امریکې سره بالاخر دا غم پیدا شوی چې 15 کاله وشو، که اوس مې موله غم ونه کړو که نه، په اخر کې به دا وینزویلا دونه سترانګ شي، دا به دونه مضبوط شي زما خلاف، چې په دې ځای کې به خپل یو ګروپ جوړ کړی د ملګرو، او زما خلاف به اکټیو شي، ما ته غټ نقصان جوړولی شي، او بالکل زما سره خوا کې دی، دا وګوره د امریکې سره خوا کې دی. نو دا امریکې په دې طریقه باندې سینس کړله چې څنګه زه د رشیا خپې وام که نه، د دې رشیا خپې وال خو الریډي امریکا کوي که نه، او سپیشلی دې ټایم کې د یوکرین په ترو باندې. دا یوکرین په کوم ځای کې دی؟ دا د رشیا سره بالکل په ګاونډ کې، مطلب د رشیا د کور د شاته چې کوم پټی دی په هغې کې یوکرین دی. هغه ته اسلحه سپلای کول والا امریکا او یورپ ته ښه درنه اسلحه ورته سپلای کوي. 4 کاله وشو، ته سوچ وکړه که نه، دومره وړوکی ملک دی، 4 کاله دی د یو سوپر طاقت رشیا سره وجنګېدو، او هغه یې قبضه کولی نشي. ولې؟ خو امریکا مدد کوي، یورپ مدد کوي، هغوی ول اسلحه ورکوي، او مسلسل دا رشیا سره جنګي. رشیا پکې نښتی دی، رشیا په خپل هم جړاله راغلی چې دا جنګ به اوس ختمېږي، کله اکانومي زما ورو ورو ډرین کېږي، په ښکته باندې روانه ده چې دا یوکرین ایسته قبضه کړمه. نو په دې رشیا باندې د په خپو باندې ګزارونه د یوکرین په ترو باندې امریکا کول، نو دغه رشیا اوس په دې امریکا باندې ګزارونه کول غوښتل، د په خپو باندې ګزارونه کول غوښتل د دې وینزویلا په ترو باندې، چې دا د امریکې سره په خوا کې ده. بس دا ترټ امریکې سینس کړی اوسو چې د دې یوکرین په شانتې راته راودرئ، او بیا یې په جنګ کې نښلئ. لهذا په داسې هوښیارې طریقې سره، سویفټ طریقې سره اپریشن وکړه چې دا صدر والا د دارالخلافې د منځ نه راوچت کړه، او په ځان یې اړوله پویه مه کړه، او په دغه ځای کې حکومت بدل کړه، او وینزویلا د ځان سره داسې ودروه چې ستا لکه ملګری، او څنګه د 1999 نه مخکې. نو اپریشن یې لانچ کو، اپریشن ابسولوټ ریزالف، او په یو ګینټه کې دننه ملک په خپله قبضه کې واغستلو. هسې اوس که دلته وګورې که نه، امریکې په دې ځای کې خپل طاقت وښودو، دنیا ته خپل پاور شو وکړله، او دا یې ورته وښودله چې ټیک ده، ټیک د چاینا او رشیا به سوپر پاورز دي. چاینا یو رایزینګ پاور دی، ډېر په تیزۍ سره په بره باندې روان دی، خو دې ټایم کې زما د ډغرې نه دی. څنګه یې وښودله دي، خو ته په خپل وګوره. دا چاینا د ډېرې مودې نه لګیا دی که نه چې په دې تایوان باندې قبضه کوم، دا تایوان قبضه کوم. وړه جزیره ده، تایوان ګوټی دی، د وینزویلا نه خو انتهایي وړه ده. دا چاینا وایي چې دا تایوان زما حصه ده، که نن نه وي سبا به دا به زموږ سره یو ځای شي، او په دې باندې به زه قبضه کوم. خو د امریکې د یره نه دی په تایوان باندې حمله نشي کولی. دغه شانته کې د یوکرین په نیټو کې شاملېدل وغوښتل په فروری 2022 کې، او هغې دپاره چې پروسس روان شو، مطلب د امریکې سره ملګرتیا ښودل هغه شروع کړل چې په نیټو کې شاملېدو. خو ظاهره خبره ده د هغې خلاف رشیا ودرېده، او رشیا جګړه شروع کړله. تقریبا 3 یا 4 کاله دا د برابرېږي چې دا رشیا په یوکرین کې نښتی دی، ساحل یې اوس نشي رایستلی، نه ترې ځان رایستی شي، نه یې پوره قبضه کولی شي. نو دا وړوکی ملک د رشیا خلاف امریکا سپورټ کوي، رشیا یې د اوسه پورې داسې خاص څه ونه کړل. دا وړوکی ملک د چاینا خلاف امریکا سپورټ کوي، چاینا یې د اوسه پورې داسې خاص څه ونه کړل. دا دواړه په شریکه باندې راولګېدل. دا یو وړوکی ملک د امریکې خلاف د امریکې په خوا کې سپورټ کول شروع کړل، او امریکې څه چلو کو، 15 کال یې ورته صبر وکړو، اخوا دې خوا چې په څه طریقه باندې د وینزویلا په خپل لاس کې والمه نه اخیستلی کېدو. د هغې نه بعد یې وله پوره پلان جوړ کو،
اپریشن اعلان کو حمله وکړه په یو غنټه کې د ملک په خپل قبضه کې واغستلو. نو کم کار چې چاینا او رشیا د خپل دشمنانو سره نشي کولای، کم دشمنان چې امریکا سپورټ کوي هغه کار د خپل دشمن سره امریکای وکړو، هغه دشمن کم چې رشیا او چاینا په شریکه سپورټ کوي. نو دا تاسو شوکي چې دا یو پاور شو امریکای وکړه، خپل طاقت قوت دنیا ته شو کو چې زی غواړم کولای شم چاینا که ارسمره رایزینګ پاوري، رشیا که ارسمره سوپر پاوري یا سوپر پاور پاتې شوی، زما د ډغره نه دی. نو اوس سوال ستانه دا دی چې ته وګورې کنه دی رشیا او چاینا خبرپور مذمت هم وکړو، رشیا او چاینا برپور مذمت وکړو د امریکای د دې حرکت چې په زور باندې د وینزویلا صدر اغوا کوي تختو، او مذمت ځکه وکړو چې دغه کم صدر او دا کم چې حکومت قائم و دا د دوی مرګره و، د دوی الای او د دوی د مرګري حکومت په زور قبضه کوي. نو هغه په سخت شدید الفاظ کې مذمت هم کوي او د اقوام متحده نه بدا ریکوست هم کوي، دا درخواست هم کوي، دا غوښتنه هم کوي چې د دې خلاف د اکشن واغستل شي. دا خو د یو پوره ملک سوورنټي وایولیټ کړل. خو که ته وګوري عمر لا چې امریکا کله د چاینا او د رشیا مرګري چې د امریکای خلاف کار کوي، امریکای داسې په زور زبردستی باندې یا په چال باندې کاونټر کوي چې د امریکای کم مفادی په هغه ځای کې امریکا پوره کوي. خو دغه کار رشیا او چاینا بذات خود په خپل نشي کولای. اوس مې د څنګه مثالونه درکړم. نو تا ته کوم د اهمترین فیکٹر ښکاري پدې کې چې دا امریکا د رشیا او چاینا په شریکه باندې نشي کاونټر کولای، او د امریکای په یوازې باندې دا دوانه کاونټر ساتلی دي، او په مختلفو ملکونو کې د دوی مفاد د دوی د خلینه مطلب یو قسم له نوړی راکاږي او خپل مفاد ته ترلاسه کوي او بل حکومت راوستل شي، رژیم چینج کولی شي. دا کم یو اهمترین فیکٹر دی چې داغي د وجنه په دې دوانو باندې په شریک امریکا سیوا طاقت ور راځي. ستا ذهن سوي، ستا رائے سوي، د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه. ما علينا الا البلاغ. جزاكم الله.